فبيجينا بيجينا من هنا. بس تلقوش يو كتاب راسا خلتنا على مواتي معين يعني كي ولا قف هيدا لي ريم كنا وقتلو لي ما بو كم خام وخشو لو قلت ما يزل اشي اسبدا خبرت شريط وامامين بطي يعني بسم الله فايرو جينم فايرو جينم كي ده فايرو جينم بيرو نمخ كي يو علامات كتاسو زدشي جنا بس فايرو جينم تاسو زدشو اغده سخواله اغده كي ورطة عفونت یا گندگی یا هغه شیونه چې څخه کېږي د انټي بایوټیک خو تاسو پېژنئ که څه ته وایي مونږ چې دا دوا په دب کوم دویان دغه دپاره وایي چې هغه پوچکي اصل کښې دا پپوندي ده که نه پپوندي پپوندي پېژني پپوندي د شین دغه څه ونیسي اوبه مو اوبه ګندګي ده شین غوندې هغه نیسي جال نیسي دا انټیبایوټیک دي اوبه نیسي پېژنئ چې اوبه کښېنه د دیوال باندې چې کله څخه اوبه لاړې شي څه لاړ شي هغه شین غوندې دغه ونیسي پټ غوندې ونیسي فنجس فنجسي دي پلاتمونو سره دا شی ده ټیک شو اوس د الوپیتک چې کوم دی که نه د انګلیسي ته ویلي مونږ اوربینډر زیات نه پوهېږو چې هغوی غیبت کوو یا دغه کوو خو چې څومره مونږ پوهېږو هغومره خبره کوو د دې ټول علاج دا تقریبا په درو نسخو باندې مهم دی یعنې ټول الوپیتک میډیسن چې کوم دي که نه الوپیتک انګلیسي ته ویلي دا په درو شیونو کې دي چې یو انټي بیکټیریل دي انټي بیکټیریل مطلب د بیکټیریا انټي انټي مطلب ختمېدونکی لرې کوونکی صحیح شو یو انرجیسک دي یو ټرنکولایزر دي مارفی نو انرجیسک چې کوم دي د دردونو دپاره دي او دا بل چې کوم دي د نشې دپاره دي انټي بایوټیک بیکټیریا دپاره بیکټیریا ختمېدو دپاره دوی دا وایي چې جسم کې چې کله زهریله اثرات شروع شي نو دې ته به د هغو زهرو ختمولو میډیسن ارګنسټیک به شي دې نه تقریبا یعنې که مونږ دا ویلی شو چې تقریبا 99% دوایانې همدا دي بیا دې کښې دوی جنریشن جوړ کړي دي فسټ جنریشن سیکنډ جنریشن تھرډ جنریشن اوس خو خیر پنځم جنریشن ته هم لاړو فایو جنریشن شو فسټ جنریشن مطلب لومبنی خاندان یا لومبنی پیدایش یا لومبنی دویم دریم څلورم پنځم اوس څه نوعیت دی د بیمارۍ یاره ده ته فسټ جنریشن انټي بایوټیک ورکوي لومبنی خاندان لکه مونږ وویل چې مدر ټینچر کښې ورکوي نه ده نه دا شی زیات یا فایده نه دی چې نو سیکنډ جنریشن کښې ورکوي لکه مثلا ایموکسیل دي بیا واچوه انټي بایوټیک هغه دي د پایروجین څه دي میټین دي بیا هغه نه وروسته دا نور صفر وغیره وغیره دا نمونه ماته ډېر نه راځي دا وغیره بیا دې پسې وروسته ځا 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 ها انټي بایوټیک راشي بیا دا جنریشن دی بیا دې جنریشن کښې کمپنیانې دي د دې فارمولې دي مثلا دې سپټران په نوم جوړ کړی دا هماغه سپټران دي خو دی په بل نوم جوړ کړی دا هماغه سپټران دي خو دی په بل نوم جوړ کړی دا هماغه سپټران دي په بل نوم جوړ کړی فارمولا ایک یې وایي دا ټول تقریبا دې نه تایږي تاسو به حیران شئ د الوپیتک تاسو که چېرته یو ډاکټر سره ملاو شو یا چپتوي چې هغه خپل حال وایي نو یو انټي بایوټیک تاسو زده کړو تاسو 99% د الوپیتک ډاکټري زده کړو زه لیکلي در کوم شرطن در کوم د هغې استعمال د هغې فارمولې د هغې هغه بس خبره ختمه شي ټول انټي بایوټیک دي هغه استعمالوي او هغې سره هغه مریض ته شفا ورکول یا دغه کوشش کوي اصل کښې هغوی مونږ نه چې ښه دي هغه په دوو شونو کښې مونږ نه ښه دي یو هغوی په اناټومي کښې ښه دي جسم اعضا او دویم د جسم په استعمال الاعضا یا د هغې اعضاو په هغه باندې پوهېږي چې دا معده څه کار کوي څومره کوي څنګه کوي روټۍ چېرته ځي څه کېږي څه نه دا زمونږ کلیجینو کښې شته نه استادان سیسټم نشته نشته بس مونږ ورته ناکام یو او دویم انګلیش کښې مونږ انګلیش نشته او انګلیش ته بس دې نه علاوه زمونږ هومیوپیتک د هغوی په مقابلې کښې الحمدلله دا د لکونو نه د کورونو نه د عربونو بهتر دی نو د هغې دا 99% دوایانې دا دومره اوږد تقریم درته ځکه وکړو چې دا 99% دوایانې او زمونږ یو پایروجینم
اوس کته سو انټیبایټیک ځان پوی کین غی پینځه کال بدی تی رہی یا میډیکل ڈپلوما چې کوم د ایم ڈی یا دا ټول په میډیسن باندې تی رہی میډیسن څه اثر کوي ٹریټ اف ویټس دی او وغیرہ وغیرہ دا تاسو خو ترشته راځه چې تکې نه یا بل اب تاسو ته کوئی دا دا خلاصہ انټیبایټیک به انټیبایټیک کې غټ نقصان دا چې کله تاسو انټیبایټیک ورکوي مریض ته یا خوري هغه ایمیونټی سیستم کمزورې کوي ایمیونټی سیستم څه ته وایي دفاعي قوت مریض کې الله تعالی دفاعي لکه مثلا دلته اوس کټول لګي کنه چکو سره معمولی غوندې د خپل جوړیږي معمولی غوندې سینه زکام د خپل الله خپل انسان ته دفاعي قوت ورکړي د خپل جوړیږي موږ خپل یا په خوراک کې زیاتې کوو نن سبا زیاتې دي مخکې کمې وو یا کمې کوو هغه د وجې نه موږ مجبوری کو میډیسن ته تاسو پوښتنه کوم خوراک چې موږ کمې وو د به موږ په توایانو باندې کمې پوره کوو یا زیاتې لکه موږ خوراکونه وو کوو مې دې خراب شي نو د هغه غوښته زیاتې دوا لپاره دوایانه د موږ مجبور شو حالان کې الله تعالی انسان کې په خپل د دفاعي قوت یو هغه چولې ده په خپل ځان په خپل دفاع کوي هیڅ میډیسن ضرورت نشته انسان لپاره کچره داد اصول د طب یا دنه بهتر اصول د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقې باندې زندگی تیریږي ٹھیک شو نو هغه دا شی پوره کوي په انټی بایوټیک باندې ختمي دا بکټریا وایي جراثیم جراثیم خو نو بار اول دی ویلي د دې نظریات او دا زه تاسو ته په ریجنم د پاره کوم اگر که زه په غیر نظریات نه پوهیږم ممکن ما خبرو کې د غیر بنیاد باندې غلطی یعنی غیر ویلي چې د بیماریانو د جراثیم نه پیدا کی ګندګي جوړ شي نه پیدا کی به دا بدل شو جرمز جراثیم د جرمز وایي کنه انګلیش به ویلي نه د دنه یو باریک شی دی بکټیریا به ویلي نه دنه یو باریک شی دی فنګس یا فنجس فنګس ته ټکه ما خیال کی د دنه یو باریک شی دی به ویلي نه دم نه دی د دنه یو باریک شی دی وایرس اوس دنه هم باریک لاړل نو مخکې به جرمز په عام دوربین خوردبین باندې معلومې دي چې شته پکې کنيشته به چې بکټیریا شونه به خوردبین غن نور غټ شو چې شته پکې کنيشته به چې کله فنګس شونه د اغن زیات ورته شته پکې کنيشته کله وایرس شو نو بیا به اغا خان شفا وغيرها وغيرها دا لیبرټیان چې چې عام لیبرټیان غا معلومې شی اومغه یو ده فارمولا اومغه یو ده میډیسن اومغه یو دي صرف کپنیانه بدلی نمونه بدلی فارمولا اکی یو ده خبر اکی یو ده که تاسو لپاره دې ځان پوری کړئ نو دا ټول انټی بایوټیک چې څومره دي فرست جنریشن سیکنډ جنریشن ثرد جنریشن دی به خېر لکه مطالعه وکړئ ځان پوری کړئ په دې باندې نو دې ته پر موږ سره څه دي په ریجینم انټی بایوټیک څه په استعمال دي جرمز وای بکټیریا وای فنګس وای او یا وایرسز وای څه څه پر غو استعمال په ریجینم استعمال دي بس کدا تاسو زده شو تاسو دې باندې کم از کم دا دومره کتاب کو تاسو لیکل شي او کلی کله شي تاسو کار بنا دا کړی اصل کې تاسو سره به یو قسم اتلی راغلی زه به کار نه تاسو دې کارو کې تاسو دا لیکل شي لکه مثلا شته لکه مثلا دل تکړ شو اوس دې لپاره دوی فو رنج رسیم استیم او غو استعمال هیټ بکټیریا استعمال دې لپاره چې دې کې ګندګي وشي جوړول لپاره نه جوړی کې خدا پخپله دا خو یې پخپله دلته جمع کیږي وینه کومش وینه پورکا فلانه ټیک شو مونږ سره دا کټ د دې علامت لږه پرجینم نه ده دا کټ څه سره ده نوک سره کټ شوی ده داسې نوکدار شي سره لیډم پال ده تیسې سره کټ کړه سټفیسی ګیری ده چوټ خړلې ده ارنی کړه ګورې مختلف او اعصاب باندې لګیدل ده هایپرې کم ده زه دي کنه تاسو سر باندې لګیدل سکیوټر ده ګورې مختلف سره علامات مونږ سره فرق کوي خدا زخم کس خواله جوړ شو نو پیروجی نه ښه اوس چې کله خواله جوړ شي به څه چل کیږي تاسو وایي زخم زیات شي نو پیپ راشي بل اغم کې دی شي بل کوم اصل خبر یې تاسو یو مونږ بو شي ګندګي جوړ شي سخواله جوړ شي دغه سخواله د پیروجی نه اوس خبر کې ګیمه تر ټول تقریبا به د کړی دی یو د ماشوم او بارنن سره ماشومان هم چې پیدا شي اول شاته ګوري شي نو هغه
مونږ ډېر کوي هغه سوړتوي ها اوس داس خواله ټول ډېر چرته رحیم رحیم یاد دې لارې یاد دې ټول لارې چونکی تاسو ډاکټرانو دې کې شرم خبر نه شته دې کې ما جګ ما مسوي حیا هغه تاسو په زړه کې په هغه کې په کار دي چې هغه وي مریض سره کل کر خبره کول په کار دي هو دا سینه چې سړی ته یو شان دي خیال یو چې خدای دې مبر شان دي هغه الله تعالی خو خبر ده والله تعالی خپويږي په هر څه باندې دا غو به اثرات وي په جسم باندې مو په کار باندې هم اکی ډېر احتیاط کوئ خو نور ځان پویول یا مریض نه علامات غسل د تاسو ذمہ داری ده وکوي او تاسو دې باندې علامات مت اوه شو دکل چې دانی شي تاسو وړ وړ وای دا په مکه دانی وشي چودی کینا دا ټول شپه مور تاسو نه نسنی جوړی نه د پرجینا هغه نه جوړ غوړ دا پرجینا لیکوري اس خاصی بد بوی شي دا پرجینا منس اس خاصی بد بوی شي پرجینا ده بچي پیدا چون کی دن نه ده رحم او د مثال داس دی لکه یو اوس ګرمي شو اوس تاسو اسانه سره پويږي بار هوا ته وشي کیدا اسانه سره نه خرابي کچ دن نه حبس کی گند کی کی دی زر خراب کی چر بلاوی کی بوی یو گندگی کړي نو چون کی زمونږ د خېټې دن نه د هغه هواګان یا شنو نه لګي او خدي صفایانی مغمر نه کوي خدي خودی گندا نو هغه د وجه نه دل تخص خواله پیرجین عمل پر نور زین باندې مقابله کې پدې کې ډیر دی دغه چې خواله د تړیر دی گندگی دل تړیر دی گندگی به نور شل شل مې خپل گندگی د الله ورته اذن ویلې تکلیف او گندگی دواړه شونه ویله دا ګندګی نه درته جمشي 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 بیا اوس زه نه خبره ګندګی امکان دی لې د سخوالي امکان دی ټیک شو اون دارنګي دا د لکتاب مونږ نه دی جګر دی د جګر علامات کې تلته یا پیپ شوې دانه شوې د شدید دردونه دی یا پیپ جوړ شوې دی سخوالي پرجینم پیپړه پرجینم ګردی دی پرجینم جبه دی پرجینم او غیر او غیر او غیر د هر عضو دوی پرجینم دی چې مخصوص سلامات پیدا شي چې مجلې کوم اوس اکثر خلک به خوله می پخښ لو بیا ورکې دن نه را سړونو ته زخم جوړ شي لږ جوړ شي کچېری دې کې بدبوئی وي کچېری دې کې شدید درد وي کچېری دې کې سخواله وي نو بیا وګورې نه او کله او سخواله وګمو وګمو لګې دا نه نه بیا علامات بدل شو موږ سره سیمټم دي کنه موږ سره د خولې د وای یو هم نشته د سیمټم په مونیا د حالت وای د خولې ده بلډون علامات نو بلډون مرسال علامات نو مرسال ته پس دوی دی پس دوی دا شی خاص دی کی کنه وای موږ لوکس پرجین کې درې خبرې تاسو یاد استه شدید بدبوئی شدید درد ګندګي بدل چر د بدل شو ته پرجین عام او جی دا کم الک اوس بازي کسي دا غلي خپل جرابې واچي غین انتهایت سقاو مبيزي بازي وو کچره پیپ وی خالق پیپ نه کچره ګندګي وی ها څخه بوی د لپاره الکه اوس موږ یو علامت باندې فیصله کوو څخواله نو زه تاسو لیکم لکه تاسو سره معلومات وي کی سوراینم کالیفاس ارسنیک پیروجینم مرکسال دا ټول څخه بوی نه دی بده کی دا ورو څخواله بیپټیشیا دګه بد بوی ده پکې وغیرہ سنور لکه تاسو ته غوی دا ټول ته وایي دي کی څو ها اوس نو ته موږ پنځه وړه دواینه خو د خپې بد بوی ته نشو ورکوای مو به دې بل علامت کوو نو هغه علامت که په سوران سره جوړ شو سوران دې که مثلا غسل ډیر د بایل کې د ارسنه کیستا کاربال کیسټ کیستا ګنده بو اسخا بو وغیرہ نو موږ به دویم یا دریم علامت کوو هغه بنیا ته موږ فیصله وکړو دا بوتان د خپل پر مراد شو چې لکه تاسو یې دا رحم زکه ویسه دا نه نه ویل باندې راوي بټونم سره باندې نه کنه هلته ګندګی ډیر زیاته وي په خپل منسس په خپل ګندګی ده ډوره ګندګی ده مونږ نه کیږي ورکی او وینه ده او وینه کومه وینه ده سخو وینه ده صفو وینه خو نه ده چې زخم خو نه ده دا خو کوم سرکل تیریږي میاشت دغه سرکل تیریږي میاشت یو اوریز ده یو ده ټیک شو دا یو اوه واچي
دغه اول داسې سفر کوي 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 په 25 دن کې تقریبا یا 23-24 کې پوره شي چې پوره شي نو دې سره چې کومه د وینه جمع شي جمع شي جمع شي جمع شي جمع شي هغه ته بر رحیم خوله کولاو شي مینسز شروع شي لاړه شي لاړه شي لاړه شي لاړه شي صفا شي صفا شي بیا بل اگئی واچي دې نه واچي د بیا داسې مزل کوي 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 داسې دا میاشتې کې دا پوره کی چې پوره کی میاشت پوره شي 24-25-23 دن ښځو مختلف ټایمونه دا ګندګي کومه جمع شي هغه شي د دې مثال داسې دی لکه مونږ خولې کې لاړ یا بلغم یا څه جمع دي جمع جمع دي او مونږ اکدم وغورځو نو دا ګندګي د نورو مقابلې کې دا زیاته ګندګي ده رحم ده او غزه کې هغه وینه هغه څه ده دې نه علاوه بیا چې د کلي ښځه وي نو همدلته بیا مني هم راشي بیا په هغې کې تیزابیتونه هم راشي بیا همدارنګه نور صفایانې دي ډېره زیاته صفایي په کار وي صفایي نه کوي هغه نه علاوه لیکوریا ده لیکوریا د رحم هغه مواد دي سپین لکه مسترګې کې اوس مواد دي سیکریشن چې ورته وایي دا چې وچې شي نو سترګې به نه پټېږي غواړي ژبه چې مونږ وچې شي خبرې به نه شو کولی دا الله تعالی پکې نظام داسې جوړ کړی چې دا لاړه وي چې دا کلاوي چې دا خبرې کېږي خو که وچه شوه مونږ خبرې نه شو کولی نو همدارنګه رحم که وچ شي نو د زنانو د یو عمل به هم نه کېږي جمانه والا تر بچی پیدا شه پوری دا یو بم نکی نه که غلط غلط والا ډیر شي نو کته پورا سی اوس یو خدای وای چې یو مریض راغلو هغه بالکل خشکی غوړی نو دې مطلب خدا سره چې تاسو ته سړی راځي وي ما د شپه لاندا دا دا وچا غلط نو خو نو چی او کو چی نو بیمار وي نه نو دواله ضروری خو ډیر والے چې هغه پیږي به غلی کو یا دا تل اوس دې کې بیا نور علامات سي تیزابیت ته او سپین رنگ دې او په یو بشانتی دې وغیرہ وغیرہ دغه به خپل او یاد ساتي د ځان سره نوٹ کړي چې په محبت کې ټول نه آسان مریض خزر ده ټول نه آسان مریض خزر یعنی تاسو به دړه کولې شي چې مونږه ماهر امراض نه سمایو دغه دې علامات هم ډېر اساني او فائدې هم ډېر اسانه کی او خزر وی کمزوري وی په ډېر اثر کوي ایوانی مخه ملاله بابوري غنو کله تنګیلو دوی به څه پیسې وکړي خبره نو هغه رشید هغه ابو جدا ده چې هغه ډېر کم وخت دا غاید خذو ته نادات مساله جوړه کړې ده بار دا یو خبره شو یو در ته بل لطیفه وای امر وای امر امر ته مې جنین مو واغستو مې پلانې کو ډاکټر شو مې خو دې اسپر ډاکټر دی وای اند یو زنه تمی نو صحیح خبره نو خذو ټول ډاکټري اند کی دې کړه ماهر امر ازین سوال ٹھیک شو او دا ټول باندې چې تاسو پوه شئ کنه نو د دې په توګه یعنی دي یو پیروجین دغه چې خوالې دلته او یو په سټریلا یا کدن ګور سره درې څلور چونه سیمې سی فیوګا او یا سی پی او غیره بس کوي سړی په دې سپین شو په دوه نه پوه شو یو خزر ډاکټر په دې پوه شو د دې خزر اډو اډو دا ممکن نه ده چې هغه جوړ شي نشي الا دا چې الله نه یو خو دا یو به موږ ولې نشو دا لمر دا تا ته پرم خاص کر زه کوی چې کور ولا یاد نو په دې دوه یو کې چې خاص پوي شي بس خو زه خوشالي بیا خو زه خوشالي بیا هغه غیر کی او ست زز در امر تو یو دې روش مزد جه تاف نه خون کا ذکر آئے گا پر رجین سے سے پہلے حقدار دعا ہو شو دا تاف نس خوالی تے تاف نس خو بوئی خونت زہریلی وجہ سے زہریلی علامات اور نہ زہریلی گیسوں کا بد اثر آپریشن کی زہر ٹائیفائڈ تپیدک ڈفتیریا پرانا ملیریا اسکات کے بعد بد اثرات اور ایسے ہی دیگر تمام قسم کے تعفن خون کے امراض میں اس دوا کی علامت کو سامنے صحیح تمام جسم میں درد بستر سخت معلوم ہوتے ہیں مریض کروٹیں بدلتا شدید بے بستر سخت زبان آگ کی طرح سرخ اور کٹی پٹی خاص کر کٹی پٹی مخ کی
مستقل بدبودار کی او بخان شدید بدبودار ما ای والا مطلب دل پر زہر کے اثر کی وجہ سے شدید دھڑکن جو سونے نہیں دیتی بخار میں بدبودار پسینہ نبض اور ٹیمپریچر آپس میں متفق نہیں ہوتے نبض اور ٹیمپریچر نبض اور اس مثلا تب 102 پکا رہے سے دھڑکن نہیں پاو کی دھڑکن تیزی دھڑکن ہو رہی یا تب اس 99 کی چلی گئی پکا دے جو رو رو دھڑکن نہ دد دھڑکن تیز دب خپل کی ملاوی گنا دپ بلے دوی کی تقریبا نشتا ہاں کل کی ارسنے کی والا مستا سے در دھڑکن نو کی سلورا غائب شی ٹک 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 یا غلی شی یا ٹک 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 پکا دے دب یوز سی سی گنا دا غد سی نہ کئی مخکی سے فوران کیس جن میں تا فن خون کی استعمال او مگر خبر بے مرکز یا علامات دی ہو خصوصا پر سوتی بخار میں جب کہ بدبودار اخراجات پائے جائیں مگر یہ خبر ہے بس دین علاوہ ذاتی تجربوں کی خزی چی پچے پیدا ہوشی تس پیرو جینم یو خوراک پر کی دغا ہر مسئلہ اللہ حل کئی یو پیرو جینم ایک یو خوراک اور اچھا تی پرنسی کی خفیدہ گئی احضار کی تقریباً لگو بھائی مشمان پیدا ہوشی کنا دا خزی غلبانی مہتی بولی شی پدی جاکران و پدی سپیشلستان و کلو تا صفایانی کئی کلو سکی صفایزی شی پیرو جینم اوس دا خزی دا پیدایش نباد سن او زوری کی کنا کونی دا او ویلی شی پدی ڈاکٹرانو پدی انتی بایاتی کو اخیر مرتا اوس پا زول کئی سور تو ای ڈی این سی دا زخمون ورتا دا نا اوس پا زی گیا سفاری تو امرتا صفائی ٹکے ورتا دی ورکی کورن پختانا ہو گئی تو پتا ہی نو آغا دا پر ازا پیر جینا بجن پیدایش یو خورا پیر جینا مرکی انشاءاللہ چرف کئی اگر کی بیسن نکی دا دل غدر دین اولا ٹائفائیڈ کے چونکہ دردوں نے دی سر برابر دی او چودار مطلب یو بلتے لگی گی دغا بیماری دا نو در طول دو ویانو نا پر ٹائفائیڈ کے لکہ مونگا ہوئی چی رائی وایات آسا جب تے سالور دو ویانی سے ذاتی طور بان استعمال ہوں کنا آسا جب سٹارٹی سے سمیر بھی ٹیشیا کو پیرو جین ہم پا دیکھیں چکلہ دردوں نے شدید یا سخوالے پر گی لگا زڑا شیر نویٹر کا فائدہ کئی دیرہ زیادہ بہترین فائدہ کئی دین علاوہ سخوالے یاد ساتھ آئی زخمونوں کے وغیرہ کی گندگی سے بھی بس پیروی صحیح شو